توتی ګله جستا ګوره. ریانا په دې جس کې بلاشي خلک روان دي مسافرېله، زه یم چې زم پکې تللی وم خو مسافرېله نه چکرله. الله یې د مسافرو مل شي. راځه کور ته. دا اوس وګوره خوشې تشې راغلل، نه کار شته نه روزګار شته او بیا په لوبو ورغلل. زما دومره خطرناک کیش دی چې اوس پرانه بچ کېږي څنګه. توتي ګله بچي ها بیبي دا څه ځانم شرمولی دی، دې خوا راشې. مړې بیبي یو ستا به څه کاري، یا به راته وایې چې مالګه راوړه او یا به راته وایې چې اوبه راوړه. درغلمه راځئ تیار خورو. دا راته ووایه که نه چې تاسو کار روزګار نه کوئ نو تاسو نه به آخر جوړېږي څه. بیبي نو څه به رانه جوړېږي، دا به یو غټېږو به. بیبي نور دله څه وکړمه، بازار خو مې دله ستړی کړو، کیلو ډبې دله زه راوړم، غوړي دله زه راوړمه، ګوړه زه راوړمه، نور دله کارونه نه شم کولی. ته لاړ نور شاته ووایه پیسې به دنه غواړي او بل دې ګاونډیان هم تنګ کړل. بس ورځمه کیلو ډبې راکړه، چیني راکړه، هغوی مې نور کورونو کې نه پرېږدي. وایي ځای خپل کار کوې. بیبي مونږ هم دا نه غواړو چې ګاونډیانو کره ورشو چې ورته وایو مالګه راکړه نو تیرې هم بې عزته کوي. وي ځه سوالګرو، وي دقه سوال پسې ګرځئ. یا بچو ویم دې ته تاسو هم نه ګورئ که نه، ویم د خلکو دا خبرې ما هم نه برداشت کېږي. خو څه وکړمه او دا توتي ګل نه دی، ویم دې به راله جګړې ګوري او د کار روزګار نه دی. یم هغه ګاونډي راته ویلي چې توتي ګل زوی به نوکر کومه، نو کوم دی قسمت مې دونه خراب دی چې تر اوسه پورې د هغه هم پته نه لګي. بیبي ویم زه د امریکې ته ځم خو بس کم دی نو چې روزګار راته ملو. الله دې چېرته د پېښور نه چېرته لرې بوتلي که چې دماغ مې لپاره هم شي. کم از کم دا جګړه خو به رانه نه ګورې که نه. یا بچو تاسو ورشئ څوک دي؟ مړې بیبي سلام ورولې اواز ورکړه که نه نو. څوک یې؟ ترورې اشفاقې ما دا خو ګاونډی دی. راځه بچي، ویم ستا خپل کور دی. نه څنګه خپل کور دی بیبي، دا هغه خپل کور دی، دا زمون کور دی. یا بچو ویم ستاسو غونتې مې رالوی کړی دی. ویم راځه بچي. راځه اشفاقه څنګه دا کار دې پته ونه لګېده په بیبي ته دا دې خني کړو هر ورځ هم بې عزتي ده. السلام علیکم. راځه کېنه دې خوا راځه. څنګه یې بچي؟ رانجه مسکم دی کېنه. دې خوا سر ته کېنه بچي. کېنه. څنګه یې بچي؟ دا کار چې دې راته ویلي که چې توتي ګل بچي به نوکر کومه نو ایله مې اوس ولیدې څه تقریبا یو هفته وشوه. دا چېرته تللی وې؟ مړې بیبي بس تا ډېره تادیده لاړ بشم دنه ښه خو خلکه اول د چای اوبو تپوس وکړي. اشفاقه چای بس کې که اوبه دا توتي ګله هر څه مې کړي بیبي، تاسو چې ما کومه وعده کړې وه هغه الله پوره کړه او توتي ګل له الله پاک ښایسته روزګار ورکړو. مبارک شه بیبي. ما ته کار میلو شو. خوشحاله شي اشفاقه، خوشحاله شي بیبي. اوس په خیره زه پیسې ګټم، خلکو نه به مالګې نه غواړو، څوک به م نه بې عزته کوي. کله به ځو؟ توتي ګله زه سره نشم تللی، زه ګیر یم چې ښار ته ورسي چې دا چټۍ هر چا ته ښې. هغه هوټل ته به دې بوځي، ډېر مشهور هوټل دی او توتي ګله په خېټه هم پکې موړی. نه دا خو زه غواړم. یا بچي ویم دا راته ووایه چې زما توتي ګل زوی به هلته د څه کار کوي؟ بیبي هلته به څه کوي، آسان کارونه دي، چاته به چیک دي، چاته به ډوډۍ ږدي، بس دغه کارونه دي کې خو څه نشته. یا بچي همدغه مې وی که نه چې توتي ګل زوی ته مې آسان کار میلو شي، ده چېرته سخت کارونه نه دي کړی. بیبي ته فکر مه کوه که نه، ښه مزېدار کار دی، هېڅ هم نشته. به تیاری ولګوه چې د نن نه ځي چې تنخوا سټارټ شي. او که نه د خیره بیبي بس ټیم مه ورکوه ښه. نه څه کې روټۍ وخوره. نه بس زه لاړم، ما ته کارونه مارونه زیات دي او توتي ګل باندې مسیله مه کوه به چې ځي چې تنخوا سټارټ شي. ښه خوشحاله شي بیبي، بس تیاری ورکوه. یا بچي ویم مړه مې نه پس خفه کېږي خو څه وکړمه، تا خو چېرته مسافر هم نه ده کړی. الله دې مړ شه بچي، تا خو چېرته بارش به نه ده کړی. ویم یا بچي زه د لار سره هلمه او ویم یو دوه ډزله سرې شومه چې هغه وخوېستۍ ده. بیبي ته مه ژاړه، بیا مال هم ژړا راځي.
څوک نو بغیر د دین هم نه کېږي. اوی بیبي څوک پر آزاده ملکه نه ځي، یا ډېر غریب شي یا د یار د غمه ځي. ونډې راله مه پخوي، مې راوال هلته به یې پخې کړم. خیر دې هوټل غټ دی. توتی ګله هغې ته مه خفه کېږه. زه بیبي ته ووایم زه هم درسره لاړ شم، تا خو زه یوازې نه شم پرېښودی. واه واه بچي واه واه. وی مینه دې زما د زړه خبره وکړه. یم توتي ګل خو زما داسې نه کېږي چې پېښور ته یې وپرېږدمه. نو بیبي ما سره د ځان غم نه دی که نه، ما سره ستا غم هم دی. نو ته به یوازې څه کېدې کور کې؟ یا بچي ویم زما غم مه کوه، الله شته که نه، الله به هر څه ټیک کړي. یم یا بچي اوس د هر څه زر راټولو مه ورشه، مخ لاسونه ووینځه. راځه راځه چا بیبي زر کا چې په رڼا کې ورسو ښه، او که نه ښار کې ور ډېر زیاته تیارۍ چې برګونه مړئ. توتی ګله د ژړا نه څه نه سازېږي، څه سوچ وکړه. هلته خو ډېر مزل دی چې څنګه درسو. او که نه ریانه د ژړا نه څه نه جوړېږي. بس داسې کار کوو که نه، زه وایم چې د دې ځای نه منډې شروع کړو، بس نیمه لار به په منډو شي، او چې ستړي شو بیا به ګاډي ته وخېږو. په دې وجه باندې به پیسې هم کمې ولګي. خوښه دې ده؟ او توتی ګله بلکل مې خوښه ده. نو بیا ګوره څه ته را چې پرې ورځو. اله شابه شیشې وخېجوه. وای ریانه زه خو سم ستړی شوم. توتی ګله که دې خوښوي نو ډوډۍ به ته دلته وخورو. هلکه دا خو د زما د زړه خبره وکړه. دا انډې خو اوس نه شو پخولی ځکه چې ټیم را سره ډېر زیات کم دی. او راځه ما سره ذهن کې یو خبره شته، دغه مخامخ ځای ته ورځو. السلام علیکم ماما. وعلیکم السلام. ماما که خفه کېږي نه که نه، نو ما د ریان ښار ته ځو، او اوس چې د انډې ځان له پخو نو ټیم به رانه ډېر زیات خراب شي. نو دا دوه انډې واله او مونږ ته پکې چولې او روټۍ راکړه. نه بچي دا انډې ځان سره کېدی جیب کې داسې بدله چولې او روټۍ درکړم. ښه دعا راته کوئ. الله دې خوشحاله کړه ماما. بس داسې کار دی که نه چې ته مونږ له هسې چولې راکړې، نو مونږ به تا له هسې دا انډې درکړو، ځکه چې دا مونږ ته نه شي وړې، چېرته به رانه راپروتې او ماتې شوي وي. راځه ریانه زر چولې راوړه. ښه بسم الله که ښه ناوخته دی.
یا الله ستا لاک لاک شکر دی ریانا همداسې کار وکړه نه راځه به دقه ځای نه ګاډي ځي به ډایرکټ ګاډي ته ورخېږو ښه او که نور پیاده نه شو تللی راځه راپسې لړ شپې خبر تکم تور مال روړا بابا بسو دلته راوړو خوشحاله شي بس ښه کاري نشه پیسې ماتې ګوره خیال کوه دلته ګوره ناشنا ناشنا ګاډي دي ګوره ځان پسې به دې راخ کړي مقناطیسونه پسې لګېدلي ځه ځه بس راخطا لړ شپې خبر تکم تور مال روړا راشه راشه په خبر ته هرکلی وایو تا السلام علیکم ملګري وعلیکم السلام ماشاءالله الله به دې په کاروبار کې برکت واچوه خو دا نه خبره راته لږ وښیه څه رانه روک شوي دي دا به داسې به لاړ شي داسې داسې او مخامخ به تور شي دې خوا مخامخ هوټل دی خوشحاله شي خوشحاله شي غاړې غاړې ته ځه ها ها ځه سلام علیکم السلام علیکم ماما وعلیکم السلام دا نښه راته لږ وښیه دا پته دا هوټل کوم ځای کې دی مونږ ورپسې ګرځو روک شوی دی رانه تاسو وخورئ کنه بره بروخه دغه هوټل دی دغه ځای دی راځه ورخیجه السلام علیکم خلک چې راورسېدو ډېر زیات ستړي شو ته ګوره دا ستاسو پته ده دا زموږ پته ده ها بس زه یم زه دلته نوکر کېږم صحیح دی برابر خټک به ورشي درته کمرې وښیه بره هوټل ته وښیې کمرې ښځه راځو ښه دا به دلته پروت دي سلام کېنه او موږ کمره هم برابر کړې چې بیا به کې شپه وکړو مولویانو کمره وګورئ خټک به ورته کمره کې ورشي دا هوټل دی او دا بازار دی او زه په خپل خپل کارونه ولګای ښه ښځه ماما زه ورشه ځه زه به مخه مخه ځای بس موږ درځو ځه زه خپل خپل کار ها ها کوم وروره ځه یاره څه کار دی که نه یاره د هوټل خو یاره سمې ډېرې کمرې دي پکې داسې کار کوو ته راځه دا بازار یې نو بس بیا په خپل کار ولګو بس کله به لوښي وینځو کله به روټۍ ورپخوه ریانه راځه شابه چې تنخوا هم سټارټ شي کار شروع که خپل ریانه هغه ماما نه لاړو اوس به کومې کوزې موږ کته السلام علیکم ملګر صاحب سلام څنګه ماشومه دا دین دا سره راوستي مونږ به څه کار کوو ته څه کار دی دلته ما له لوښي وینځل راځي انګول هم ګرځولی شم اوبه هم ګرځولی شم نور څه کولی شم بازار څه ویټرې کولی شي بیټري داسې دي دا چې د خلکو د ارسک دی همدغه کولی شم که نه نو او چې کله هغه به لوښي مینځي ها بس هر څه کولی شم دا ماشوم رخصته واخلي ماشوم څه کې دا خو دلته کار نه دا خو سکوت نه دیګا یاره نه که زه یوازې خفه یم که نه نو بس دې راسره دلته دې خیر دی لکه دلته خوشحاله وي مونږ به په یو تنخوا کار کوو په یو دا به دل کار کوي دی زه لګیا ځه شابه ځئ لګیا شو د خیر السلام علیکم که انګولې منګولې لرلې که نه ما ته وایه انګولې لرل څه کولی شي لکه نو هر څه کولی شم د خیره لومړی دا چې هغه بابا نه ده چې ورغلم بس ورغلم بابا دا ناست دی
پکلی کی خانی پیښور کې ملنګي ریانا مې اوس خو دې ومنله کنه دا کلی کې چې دا خلکه مسافرونه تلي او کلي ته راشي واپس څنګه سپینې سپینې جامې چولي دا همدغه حساب مزدورۍ کوي بارو او بیا کلي کې خاني کوي چا به ها ټیټ چا لکه ته نه وې راغلی مړه دا کړیان لکسي پاک کوه یار ټول کړیان دې زنګ راځي ګټ پې تراس کړی دی ته څه کوې یار مړه استاد د خدای خاطر وکړه نور یې څنګه پاک کړو ښځه ورېږه ها دا وګوره نور څنګه پاکولي ځان مې لاسونه زخمي کړي مړه کړی مې د لاسونه خوېږي دا ته وینځه زه به نور کار وکړم ها کلک کلک یې ومګه ګورې راځه چې د نوکرانو پېښ شوړې جارو وای راکې جارو جارو وای راکې مسافرې ډېر ګران کار د خریانه موږ کور کې بېبې له تیلو ډبې هم نه دي راغښتې او دلته وګوره زه یې جارو کوم او لوښي وینځه استاد یو ورځ مې وشول زما نوم دې مې زده کړه ها دا دې راغلو بسم الله وعلى برکة الله لاسونه دې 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 کنه ومې وینځله اوس لوښي مې وینځل انته ریانا راځه توتی ګله څونه ستړی شو تا خو به بېبې لیا پیالان وینځله مړه ریانا بس مسافرۍ کې به کېنو دا کارونه به نه کې پیسې خو بیا نه راکوي نو سم ستړي شو هله شابه سمله خدای خبر شه چې توتی ګل او ریان له به زما نه بغیر خوب ورځي او که نه چې څه بیا خوړلي او که نه خدای پاکه د توتی ګل او ریان زوی مې مل شي هغوی خو چېرته شپه هم نه ده کړې او مسافري خو ډېر ګران کار دی زما بچو چېرته مسافري کړې ده ریانا وده شوې نه ریانا دا مسافري خو سم ګران کار دی خلکو ته پکې کور یادېږي توتی ګله او که نه ما ته بېبې یاده شوه بېبې بېبې بس وده شه که نه او چې سهار دا ټول والا خبرېږي که نه چې بس پیوس پکې کړي ښه او توتی ګله تاسو سهار شو سهار شو یا الله شکر الحمدلله چې سهار شو ریانا راپاسه ده شه هله پنډوکي راله پنډوکي ریانا ته راشه که نه زه ښه ښکلې رڼا لګېدلې ده پنډوکي راله چې ځو نیکه بس من مسافري نشو کولی دی جاړي بېبې بس من به لاړ شو ها خیر دی که نه دلته شي نه بس ځو بس الله م خوشحاله ساته خو کرۍ را سره نشته خوشحاله شو ډېره او راته معلومه ده خیره السلام علیکم دا چابي ده ها اصل نه چې بیا وی غل دی غل دی ما السلام علیکم خدای خبر شه چې توتی ګل او ریان بچې به مې په کوم حالي چې روټۍ به خوړلي او که نه ویم چې ګاونډي مې راشي ورته ویم چې ماله بچي راوله ډېر مې یاد شوي دي بېبې توتی ګل او ریانه دا زه خوب خو نه یم نه بېبې دا خوب نه دی موږ په رښا راغلو راځه هله بچې تاسو نظر تاسو نه قربان دا راته ووایه دا به څنګه راغلی بچې بېبې په پخه راغلو په پخه بس بیا به نه ځو یا بچې دا م وپله یا بچې ستاسو نه بغیر خو راته راکوړ بیخي خوشه ښکارېدو
ما خو لا ویلې چې ګاونډي راشي درلېږم یې در پسې خدا تاسو په خپله راغلی. بیبي ما خو زه به ډېرې پیسې وګټم خو مسافري ډېره زیاته ګرانه ده چې د شپې د کېدلو ته به راته یادېدې کور به به راته یادېدو. اوې بیبي اوس نه دي اوس مې د هر څه چیرې ځکه ښه چې چیني ګوړه اوړه هر یو شیز وایه راته کوم بېدلی د خیره هلته مې راباندې صاحب جارو کوم او چې جارو به مې خو راته وي تا دې څنګه جارو کوم چې لوښې مې وینځل مې پینتې ځي وایي کلک کلک یې مګه. بیبي نن نه پس به مونږ مسافرۍ له نه ځو لرې او چې ته راته سوې هغه به منو. یا بچو ویم نن نه پس پرانه یو شپه هم بار نه کوې خپل 5 وخته مونځ به کوې او تاسو هلته سخته ولیده هلته هم کارونه وکړل دا راته ووایې چې دلته به راله کار کوې او که نه. بیبي کارونه که کارونه موریان به دغه د پیکوړو کړې ولګو پیکوړې به خرڅو او بیبي ته به په دې کټ کې ناستې ته به کارونه نه کې ریان به لوښ اینځي او زه به دله اوړه واغږم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ایک روایت میں آتا ہے کہ ایک اعرابی بیابان سے سفر کرتا ہوا مسجد نبوی کے دروازے پر پہنچا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا سے وصال فرمائے 10 دن گزر چکے تھے. اس شخص نے اپنا چہرہ چادر میں چھپایا ہوا تھا. صحابہ کو سلام عرض کرنے کے بعد رسول اللہ کے دنیا سے رخصت فرمانے پر غم و درد کا اظہار کیا. اس شخص نے صحابہ کو مخاطب کرتے ہوئے پوچھا آپ میں سے رسول اللہ کے اہل خانہ میں سے کون ہے؟ صحابہ نے حضرت سیدنا مولا علی کی طرف اشارہ کیا. حضرت علی آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دنیا سے چلے جانے کی وجہ سے غم میں مبتلا تھے. اس شخص نے حضرت علی کو سلام کیا. جواب میں حضرت علی نے فرمایا وعلیکم السلام یا مضر. سلام کے جواب کے ساتھ اس شخص کا نام سن کر اس شخص سمیت دیگر صحابہ بھی بہت حیران ہوئے. اعرابی نے عرض کی آپ کو میرا نام کیسے پتا چلا؟ حضرت سیدنا علی نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے تمہارے آنے کی خبر اور تمہاری کیفیت کے بارے میں پہلے ہی آگاہ کر دیا تھا. اعرابی نے آپ سے نام پوچھا تو آپ نے فرمایا میرا نام علی بن ابی طالب ہے اور میں رسول اکرم کا چچا زاد بھائی ہوں. پھر حضرت علی نے فرمایا تمہارا نام مضر ہے, تم عرب کے ایک باشندے ہو, تم نے رسول اکرم کی بعثت کے متعلق اپنی قوم کو آگاہ کیا تھا. اے مضر تم نے پیارے نبی حضور اکرم کی شان بیان کرتے ہوئے اپنی قوم سے کہا کہ تہامہ میں ایک نبی آئے گا جس کے رخسار چاند کی طرح روشن اور انداز گفتگو شہد سے زیادہ شیریں ہوگا. وہ جو شخص اس نبی پر ایمان لائے گا وہ نجات پائے گا اور جو مسکینوں اور یتیموں کا وارث ہوگا. اس نبی کی سادگی ایسی ہوگی کہ اپنے کرتے اور جوتوں کو خود پیوند لگائے گا. شراب نوشی, زناکاری, ناحق قتل اور سود کو حرام قرار دے گا اور گویا ہر بری چیز سے منع کرے گا. نماز پنجگانہ کے ساتھ ساتھ نماز تہجد کی بھی ادائیگی کرے گا. رمضان المبارک میں روزے اور اس کی راتوں کو قیام کرے گا. مزید یہ کہ وہ آخری نبی ہوگا اور تا قیامت تک اس کی نبوت کا چرچا رہے گا. جب تم نے اپنے لوگوں سے کہا کہ تم بھی میری طرح اس نبی رحمت پر ایمان لے آؤ اور اس کے احکامات کی پیروی کرو تو تمہارے ظالم لوگوں نے تمہارے ساتھ ظالمانہ سلوک اختیار کیا اور تجھے جیل میں قید کر دیا. پھر جب نبی رحمت سرکار دو عالم کا اس دنیا سے وصال ہوا تو اللہ نے تیری قوم کے لوگوں پر اپنا عذاب مسلط کیا اور ان کو پانی کے سیلاب میں غرق کیا, لیکن اللہ نے تجھے اس عذاب سے بچا لیا اور اس طرح تجھے قید خانے سے نجات ملی. قید سے نجات حاصل ہونے کے بعد غیب سے تجھے آواز آئی کہ نبی آخر الزماں اس دنیا فانی سے رخصت ہو چکے ہیں, تو ان کے صحابہ میں شامل ہو جا اور مدینہ منورہ کی طرف سفر کر کے رسول اللہ کے روزے مبارک کی بھی زیارت کر. حکم ملنے کے بعد تم منازل طے کرتے ہوئے یہاں مدینہ پہنچے ہو. جب اس عرابی نے حضرت علی کی ساری باتیں سنی تو اس کی آنکھیں اشک بار ہو گئی. حضرت علی نے فرمایا تمہارے متعلق مجھے میرے پیارے نبی نے پہلے ہی سے آگاہ کر دیا تھا اور مجھے حکم دیا تھا کہ میرے بعد عرابی ایک مضر مدینہ منورہ آئے گا تو اس کو میرا سلام کہنا. جب مضر نے حضور اکرم کی طرف سے سلام کی نوید سنی تو عرابی دل برداشتہ ہو کر حضرت علی کے سینے سے لگ گیا اور ماتھے پر بوسے دیے. اس کے بعد عرابی نے حضرت علی سے عرض کیا میرے ذہن میں کچھ سوالات ہیں کیونکہ مجھے علم ہے کہ آپ علم کا شہر ہیں, اگر مجھے ان کے جوابات مل جائیں تو یہ مجھ پر آپ کا احسان ہوگا. حضرت علی نے اس عرابی کو سوال کرنے کی اجازت دے دی. عرابی کہنے لگا اے علی وہ کون سا جاندار ہے جس کا اس دنیا میں نہ باپ ہے اور نہ ماں؟ وہ کون سی مادہ ہے جس کے والدین کا کوئی وجود نہیں؟ اس رسول کا کیا نام ہے جو نہ انسانوں سے ہے, نہ جنات میں سے, نہ ہی فرشتوں میں سے اور نہ ہی کسی چوپایوں اور درندوں میں سے؟ ایسی کون سی قبر ہے جس نے اپنے اندر قبر والے کو سیر کرائی؟
وہ کون سا حیوان ہے جس نے اپنے جیسے ساتھیوں کو ڈرایا ہو؟ ایسا جسم جس نے زندگی میں ایک بار کوئی چیز کھائی ہو اور دوبارہ کبھی کوئی چیز نہ کھائی ہو؟ زمین کے ایسے ٹکڑے کے بارے میں بتائیے جس پر صرف ایک مرتبہ سورج کی شعائیں پڑی ہوں اور دوبارہ قیامت تک وہاں شعائیں نہیں پڑیں گی۔ ایسے پتھر کے بارے میں بتائیے جس نے کسی زندہ چیز کو جنا ہو۔ ایسی عورت جس سے 3 ساعت میں لڑکے کی پیدائش ہو۔ 2 ساکن چیزیں جو کبھی حرکت نہیں کرتی اور 2 متحرک چیزیں جو کبھی ساکن نہیں ہوتی۔ 2 ایسے دوست جو کبھی دشمن نہیں ہوں گے اور 2 ایسے دشمن جو کبھی دوست نہیں ہوں گے۔ شے اور لا شے میں کیا فرق ہے؟ ماں کے رحم میں پلنے والے کی سب سے پہلے کون سا عضو بنتا ہے؟ قبر میں دفن انسان کی سب سے آخر میں کون سی چیز فنا ہوگی؟ والدین کی وراثت میں اللہ نے اسلام میں لڑکے کے 2 حصے اور لڑکی کا 1 حصہ کیوں رکھا ہے؟ حضرت سیدنا علی نے ان سوالات کو تسلی سے سنا اور فرمایا کہ جس نر کے بارے میں تم نے سوال کیا ہے کہ جس کی نہ ماں ہے نہ باپ، وہ حضرت آدم ہے، اور وہ مادہ جو بغیر ماں کے پیدا ہوئی ہو وہ اماں حوا علیہ السلام ہے، اور وہ نر جو بغیر باپ کے پیدا ہوئے ہوں وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہے۔ وہ جاندار جو نہ انسانوں میں سے تھا اور نہ جنوں میں سے، نہ فرشتوں اور چوپایوں میں سے اور نہ ہی درندوں میں سے، وہ کوا تھا جس نے اللہ کے حکم سے قابیل کی تعلیم کے لیے مقرر کیا۔ وہ قبر جس نے اپنے اندر صاحب قبر کو سیر کرائی، وہ مچھلی تھی جس نے حضرت یونس علیہ السلام کو اپنے پیٹ میں رکھ کر سمندر کی سیر کروائی۔ وہ حیوان جس نے اپنے ساتھیوں کو ڈرایا تھا وہ چیونٹی تھی۔ وہ چیونٹیاں جب خوراک کی تلاش میں ایک ستون پر چڑھتی تھیں تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے بیٹھنے کی جگہ پر تھا۔ اس چیونٹی نے اپنے ساتھیوں کو خبردار کیا کہ تمہارے گزرنے سے مٹی نیچے نہ گرے جس سے پیغمبر خدا کو ناگواری ہو۔ وہ جسم جس نے ایک مرتبہ کھایا ہو اور پھر قیامت تک کبھی کوئی چیز نہ کھائی ہو وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا عصا ہے جس نے جادوگروں کے جادو کو ایک لقمے میں نگل لیا، اور زمین کا وہ ٹکڑا جہاں ایک مرتبہ سورج کی کرنیں پڑی تھیں وہ دریائے نیل ہے۔ جب اللہ کے حکم سے حضرت موسیٰ علیہ السلام نے سمندر کے پانی کو اپنے عصا کی مدد سے 2 حصوں میں تقسیم کر کے گزرنے کا راستہ بنایا اور جب موسیٰ کی قوم سلامتی سے گزر گئی تو دریائے نیل دوبارہ اپنی اصلی حالت میں آ گیا۔ اب قیامت تک اس حصے پر سورج کی شعائیں نہیں چمکیں گی۔ وہ پتھر جس نے حیوان کو جنم دیا وہ پہاڑی ہے کہ جس کے گرد سے حضرت سلیمان علیہ السلام کی اونٹنی پیدا ہوئی۔ 2 ساکن چیزیں زمین اور آسمان ہیں اور 2 متحرک چیزیں سورج اور چاند ہیں جو قیامت تک متحرک ہی رہیں گی۔ وہ عورت جس نے 3 ساعت میں بچے کو جنم دیا وہ حضرت مریم علیہ السلام ہیں جن سے حضرت عیسیٰ کی ولادت ہوئی۔ 2 ایسے دوست جو ایک دوسرے کے دشمن نہیں ہو سکتے وہ جسم اور جان ہیں، اور 2 ایسے دشمن جو کبھی دوست نہیں ہو سکتے وہ زندگی اور موت ہیں۔ شے سے مراد مومن اور لا شے سے مراد کافر ہے۔ رحم میں سب سے پہلے جسم کے حصوں میں سے شہادت کی انگلی کی شکل بنتی ہے، اور قبر میں سب سے آخر میں جو چیز مٹی میں دفن ہوگی وہ انسان کے سر کی ہڈی ہے۔ اسلام نے لڑکے کے 2 جبکہ لڑکی کی وراثت میں 1 حصہ رکھا ہے، اس لیے کہ اسلام نے خاندان کی مالی کفالت اور اخراجات کی ذمہ داریاں مرد کے کندھوں پر ہی ڈالی ہیں۔ جب اعرابی مظہر نے حضرت سیدنا علی سے اپنے تمام سوالات کے جواب تسلی سے سنے تو وہ آپ کے علم سے اور متاثر ہوا اور خوش ہوا۔ اس کے بعد اعرابی مظہر نے حضرت علی کو سینے سے لگایا اور واپس چلا گیا۔